کلک سړی ولسمشر غنی افغانستان ته څه کړي او ځینې پردیپال ولې د هغه مخالفت خپل کار ګڼي. دی ویډیو کې وګورئ او مینه ټی وی چینل هم سبسکرایب کړئ. په یوه سیمه ییزه اصطلاح یا لهجه وایي پلانی یا پلانکی ډیر کلک سړی دی. ما به له ځانه سره ویل چې د انسانانو بیولوژیکي جوړښت خو ورته او یو شان دی، نو بیا په دوی کې دا کلک څه ډول وي؟ خو اوس چې جمهور رئیس محمد اشرف غنی او په نوموړي د کورنیو مخالفانو ګاونډیانو ختیځ او لویدیځ په تیره کرونا وایرس فشار ګواښونه او ننګونې ګورم، نو د ځان سره وایم هماغه چې وایي کلک سړی همدا سپینګیری محمد اشرف غنی او شوخ دی چې نه ویلې کیږي. بهرنی متل دی وایي که تبر شوې وهی او که سندان شوې زغمی. سندان او زغمل نور تور وي که سپین، هرو مرو به مو د هیواد د تاریخ پاڼې اړولی وي. د ده شاوخوا حاکمې او وریځې نیولې فضا ته په کتو بې اختیاره د امیر شیر علی خان هغه انځور چې د لویې لوبې پر مهال یې د هیږې او پړانګ په منځ کې خورد خمیر شوی ښکاري رایاد شي. یا هم هغه امان الله خان چې د لمنځه وړلو په موخه یې په زرګونه اجنټان د روحاني ملا موچی ښوونکي بزګر کسبګر په جامه کې پسې راولېږل، د مېرمنې عکسونه یې منتاج شول او د ولسونو د وروسته پاتې والي نه په ناوړه ګټې اخیستو یې موخې ترلاسه کړې. ای ویده او هفته پامه ولسه، آیا لومړۍ او دویمه سقاوي مو له یاده وتلې چې اوس د درېیمې د عملي کېدو او تطبیق بهیر په ننداره یاست؟ اوس نو ولې اشرف غني که د لویو پروژو د اوبو لویو او وړو بندونو هوایی دهلیزونو سوداګریزو بندرونو پرانستلو له یادولو تیر شو، یوازې د دوه مهمو مسالو ته اشاره وکړو. لومړی، په یو شمیر ولایتونو کې د جلغوزیو او چارمغزو ځنګلونو د کینولو پروژو تطبیق چې په پایله کې ورته قوري جوړې تخمونه په فنی ډول کرل شوي دي، په میلیونونه نیالګي روزل کیږي او بیا به ځنګلونه ترې جوړیږي چې دا کار ښایي 2013 نه تر 2020 کال وروسته حاصل ورکړي. دویم، د ملکیتونو د تثبیت په جدیت سره د کار دوام چې په بشپړ تطبیق سره به یې ټول خلک د خپلو ملکیتونو سندونه لاسته راوړي، د غاصبینو سره به حساب کتاب وشي، مالی به منظم شي، د ملکیتونو په سر شته ستونزې او لانجې به ختم شي او عایدات به لوړ شي. اوس نو که دې سړي د وطن سره لیونۍ مینه نه درلودی، د نورو په څیر به یې ویلي وای چې زما دوره پکې تیریږي، نور اضافي غم څه له خوري. برخلاف همدومره اوږدمهالې چارې د هیواد سره د نوموړي د بې ساري مینې ښکارندویي کوي. په مقابل کې سیالانو ته ځیر شئ چې کورنۍ یې په بهر کې او خپله د بکس سره راغلي چې ډکې کړي او والوځي. که هم نظره نه یاست، نو لږ تر لږه یو دوه د همدغو سیاسینو څخه چې پانګې یې دننه او بهر نه ځایېږي را په ګوته کړئ چې د وطن په ګټه یې آن د زرو ډالرو پروژه طرحه ډیزاین او عملي کړي او که نه. کله چې داسې ده نو لا ناوخته نه ده، راځئ د هغه چا ملا وتړو چې وطن پې ګران دی، ملي مسایلو او ملي ګټو ته وفادار، په هیواد او هیوادوالو د زړه له تله دردیږي. هو، خوشحال خټک په ځای ویلي وو، زه یې چا لره وهم قدر یې چا زده.